او دا چې کوم دې دعا به مو کوي ریحان بھائی ته صحیح ده او بس داغه څه ضرورت دي څه خواهشات دي چې الله تعالی پوره کړي او دا مزي واخلې ویم پوري او ریحان بھائی ته دعا مو کوي د خیر سره صحیح ده کنه ان شاء الله بس صدا شي داغه څه شری ضرورت دي او حاجات دي خواهشات دي چې الله پوره کړي او الله تعالی دې زموږ ټول خواهشات او ضرورت پوره کړي الله دې زموږ ټول ناراضي شي صبر کا خالا روزہ تھا اللہ اس میں کپڑے خرابی Thank you.